د سترې محکمې ویان په څه شرایطو کې تاسو خپل ماشوم توب تیر مکتب کې ولونګي بیره باندې پسرولې تاسو اصلي مشوق څوک کما امکانات تکتلی وای باید په هغه ورځ باندې ما هغه سمستر پری خو زه باید په سورم داسې زور ځکه به ونیسم چې زور شي چې ور شي اخر به شي داسې نور زمکه هم یا داسې نور جایدادونه هم پاتې چې اوس هم د زور واک سره ووسی محکمې د همدې لپاره دي چې عدالت تامین کړي وګوري ډوډۍ ګرمه ده بیا سړی د دې لپاره چې خوله یې ونه سوځي وبفسي سپوږمۍ نن شپه اته بجې